أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بزمو وسوس واداو درس هغه درس او شپته خوینو کې رسول الله فرمایي چې دغه نه سې سب انسان کې موجود شي دغه انسان مزمنګ الله جنت لبوزي. شیخ الاسلام ابن کثیر رحمه الله فرمایي چې زمنګ رب العالمین په ټولو انعاماتو کې اساسي او بنیادی نعمت چې هغه قرآن او سنت. د دې وجنه مولا علی قاری شه فرمایي چې امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ د مسلک یو قوي عالم دی، دین د اسلام کمن او کیفن ار لحاظ سره پورا. ابن کثیر هم دا خبره کړې ده هیڅ یو شی بنی مگر دا په قرآن او سنت کې موجود دی، لیکن چې موږ بنو په ګدان اقسام او ومن کې موجود دی په قرآن او سنت باندې اعتراض نه کوو چې لکه ګوره دا خبره به کې نشته او دا خبره به کې نشته او دا په غدرس او شپته خوینو کې اولنې خوې چې دی هغه الحیا. انسان کې چې کله حیا وي دا به جنت ته داخليږي او چې کله په انسان کې حیا نه وي د رسول الله تعالی تعلیماتونه معلومیږي چې دا انسان بزمنګ الله جنت لګونی شي. صاحب د نظرۃ النعیم آیتونه احادیث اثار فدی اقسام د حیا ټول ذکر کړی دي. اول د رسول الله او د صحابه کرامو بعض الفاظ. عائشہ رضی الله عنها فرمای و رأس مکارم الاخلاق الحیاء، د خاصه اخلاق او جرړه اصل موقوف علیه بنیادی مسله چې دا هغه حیا ده. یو ځل کې چې کله حیا موجوده نو عائشہ به فرمایي په دې انسان کې بزمنګ الله ډېر خاصه اخلاق راجمه کې او چې کله په انسان کې حیا موجوده نه دي انسان کې به خاصه اخلاق راجمه نشي ورسوي چې ان شاء الله حیا به رساله. حدیث کې راځي رسول الله فرمایي و الحیاء من الايمان، حیا چې دا د ایمان نه ده او الايمان فی الجنه، د ایمان په جنت کې معنی د ایمان د وجه نه سړی په جنت کې داخليږي. نو رسول الله فرمایي چې کله یو سړی حیا نه کوي د شي انسان بزمنګ الله جنت لبوزي او چې کله انسان حیا نه کوي رسول الله فرمایي دا سړی الله جنت نه بوزي. دا کې څه ارشاد مزیدار پروي د ابي امامه الباهلي کې راځي چې ابن کثیر دریم جلد کې دا ناشنا تفسیری حالات ذکر کړی دي. دا فرمای رسول الله فرمایلی دی وی الحیاء، دا حیا چې د یو شعبه د شعبو د ایمان نه او به حیاي چې د یو شعبه د شعبو د منافقت نه. کله چې په انسان کې حیا موجود دی دې سړي کې به ایمانی او چې کله په انسان کې حیا موجود نه به حیاي نو رسول الله فرمایي چې سړی ګوره منافق دی، دا به بل طرف باندې روان دی. پروي د ابي سلمہ او ابو هريره سے باندې راځي دا دواړه فرمایي چې محمد رسول الله فرمایلی دي الحیاء من الايمان، اے خلکو دا حیا د ایمان نه ده. او پروي د عمران ابن حسین باندې راځي چې رسول الله فرمایلی چې الحیاء خیر كله، حیا ټول خیر خیر دی. اول نه نیول اخره پر به ټول خیر څنګه الله را جمع کړی دی. زموږ محمد رسول الله مقصد باندې ترغیباتو کې دا خبره ده چې انسانانو ګوره بزان کې حیا راولې ناری نو یو کسنانه په دې باندې بتاسو کې ایمان راشي او چې ایمان راغی به موږ الله جنت لګوش. په روایت انس بن مالک باندې راځي دا فرمایي چې محمد رسول الله فرمایلی دي وما كان الحياء في شيء قط الا زانه، نه موجودیږي حیا په یو شي کې یا په یو کس کې بالکل مگر دا حیا هغه ډولې کوي او نه موجودیږي دا د حیا په انسان کې مگر دا په هغه باندې عیب لګي. څه مقصد ظاهري خو مګر انسان دا غوړ چې زموږ د بدن د ډولې شي شکل د ډولې شي زموږ د خبرې د ډولې شي او مجلس د ډولې شي. رسول الله فرمایي بزان کې حیا پیدا کړ زموږ الله به ایسه پتا کې زیبایی پیدا کړي او چیرته به حیا دي بزان کې پیدا کړ زموږ الله پتا ګوره عیب جن کی نقصانی بری کی
چې کله ستاسو نوم به چاله غستل کیږي ایسا غلبه د اعراض کې مخ باړي